ډاکټر عبدالله څخه د ولسمشر غنی په اړه د سلیم صافی منافقانه پوښتنه، خو د عبدالله زبردست ځواب. دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. سلیم صافی چې د پښتون په جامه کې د پاکستانی پوځ او آی ایس آی یو مشهور جاسوس دی او تل یې د افغانستان په اړه د پوځ د پریکړو او دریځونو ملاتړ کړی. ډاکټر عبدالله اسلام آباد ته د سفر په جریان کې هغه سره مرکه کړي چې مهم ټکی یې دلته درسره شریکوو. سلیم صافی له عبدالله څخه پوښتنه کوي چې اشرف غنی او د هغه د ټیم کسان سوله نه غواړي، ځکه د سولې راتګ ښایي د دوی په ګوښه کېدو راشي. ته په دې اړه څه نظر لرې؟ ډاکټر عبدالله د تل په څیر د سیاسي ځیرکتیا نه په ګټې اخیستنې داسې ځواب ورکړ. هغه وویل که څه هم دا د دې وخت او ځای نه دی چې د ولسمشر غنی او د هغه د ټیم په اړه زه خبرې وکړم، خو سمه ده چې زه او اشرف غنی تیرو دوو ځلونو ټاکنو کې سره سیالان وو او د یو پر بل پسې مو ډېرې خبرې کولې، خو اوس هغه د افغانستان ولسمشر دی او ټول په ګډه افغانستان ته د سولې راوستلو لپاره کار کوو او موږ د باعزته سولې راتګ لپاره وفادار یو. عبدالله زیاته کړه اشرف غنی تل ویلي او ثابته کړې هم ده چې سولې ته ژمن دی. ولسمشر غنی که سوله نه غوښته نو پرته له دې چې طالبان د افغان حکومت سره کومې پریکړې ته ورسیږي 15 زرو څخه زیات طالب زندانیان به یې نه آزادول، ځکه هغه د هیواد ولسمشر دی او د هرې پریکړې صلاحیت لري. هغه وویل که اشرف غنی سوله نه غوښته نو د سولې لپاره به یې مشورتي لویه جرګه نه راغوښتله. عبدالله وویل نن سبا افغانان د هغه شخصیتونو ملاتړ کوي چې د سولې لپاره رښتینې هلې ځلې کوي. سلیم صافی بیا پوښتنه وکړه که د سولې خبرې اوږدې شي او نتیجه ورنه کړي فکر کوي چې طالبان به په زوره کابل ونیسي؟ عبدالله یې په ځواب کې وویل په تیرو 40 کلونو کې زموږ په شمول ډیرو ډلو په زوره د کابل نیولو کوښښونه وکړل، که څه هم کله ناکام او کله کامیاب شول، خو حکومت یې بقا ونه کړه او ژر ړنګ شول. نو له دې امله ویلی شم چې د زور له لارې په افغانانو حکومت کول یو خوب دی. عبدالله زیاته کړه طالبان باید له تیر تاریخه د تیرو ناکامیو کړنو د تکرارېدو څخه مخنیوی وکړي، ځکه روانه جګړه کې پرته له افغانانو هیڅ چا ته نور زیان نشي رسولی او باید افغان وژنې ته د پای ټکی پرېښودل شي. ګرانو کتونکو، تاسو د سلیم صافی د پښتنو پر وړاندې د ډاکټر عبدالله عبدالله دغه ځواب څنګه ارزوئ؟ په همدې اړه مو خپل نظریات راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ترڅو زموږ هره نوې ویډیو تر بل هر چا تاسو ته لومړی در ورسیږي.